السلام علیکم دا بل گاڑے دے الٹس تے 2006 ماڈل لے کنا 2006 ماڈل ہاں 6 ماڈل ملٹی میڈیا دے او فل اپشن دے دا کلر دے ٹھیک تا او 16 انجن دے بکی او گاڑے ماشاءاللہ کھلے گاڑے دے او 16 انجن دے الٹس ٹھیک تا او دای ډیګی د کوراو نری ډیګ حل ولا پاک ډیګی د پرشو بالکل برابر ده دوست نه راغله او بالکل پرش راغله دغه کلون لاس پرز یو وی لاس پرز یو شو دا ده ډیګی میګی ولی تاسو بیک سیټ لري دا به کی هغه د غره غل سنسر سیستم دی به کی کیمره مې مرار سې دی به کی سکرین نه مخ ته حال وو بالکل نه غړې د پرشر غل دلته استعمال نه ده ورایکم ده جو کولا او خدای کتو زه به کې نشتی دا غاړه او ریډ سپرایز د دې یار 760 دی او خبره وبې خبره وبې 760 وای او خبره وبې دا دې فرنت د څه وس غاړه راغلو اته نیم لاکھ روپے ولته خاص خو د دې نه غره مو مې تا ونیت ګنه دل څه چولړو دا الټیس ته 2006 ماډل دی او ملټی میډیا دی 1600 انجن دی او 760000 روپۍ وي او ان شاء الله خبره وبکې کی